از تخلیص و خالیص گرزوما گا زند پارا خصوصی مشاور گرزوما دا غا سره دل تراولی از تخلیص و لنفس فلان ما کلمهو او کل چه اغا خبری وکڑی وحب ابن منبیه وی باچا تاو اویا جبی یادیوی تو جبی یادیوی اویا جبی او خبری و سره شروع کڑی یوسف علیہ السلام تاو دعاو یا یادیوی یو عربی او بل ایرانی اغا دی باچا تنو یاد اس دغا کمزوری کرو لاندې شو دي نو چې لاندې جو خبره ترې وسره وګړي قالو انک الیوم یکننت نن ورځې لدین زمن پنیز زمن په خوا کې به مکینونه د اوچت مرتبه خاون بوي امین امانتګر امین عام به زمن د بچی امینان ته شوی او د اوچت مرتبه خاون به ته عمومي چې کوم جنو سره رئیس وزرا مقرر د عزیز مصر په ځای باندې قال جالی اغه وت تسوي وګرځا ما درلا خزائن لرزی د زمکه د خزانی د زمکه په خزانو د زمکه باندې ما مشرکا خزانچی میکا وزیر خزانه میکا انی حفیظ یکنن زی مساتون کلم پوهه دوا صفته په ما کیستا یو ضمانت ګریم او بل چې کوم دینو پوهه په طریقه د استعمالم پوهه ګما حفیظ امیما او علیم هم یو خطه ما ته یو رتبه خوراکه مرتبه خوراکه مقام راکه کرسی خوراکه رهدا راکه چرکه د کړه دراکا دو دراکا بل او دم راکوا ولی هغه ته وحی شو چې قصلی را روان دي او خلق دوله کې نمرې مچمرې راشه او دغه هدا په ځمه واخله او دې کې واخې خدمت خلق وشي سبوشي د خلقو خدمت به موشي کړه دې آیات نه باز خلق دلیل شي چې ټوټونه وختل جایز شو کنه کرسی وختل شو جایز شو کنه موږ یې جاو کرسی وختل خو جایز شو خو پس د تاین د روح دینا او کنه یوسف علیه السلام تا هغه خو ول چې ته به څنګه یو وحده باندې پایزي خو زما خو ته به ناس یو امین هم بی او مرتبه خاون بی زو مکان و منزل او تیم امین متمن له پولیسین بی مداری کوئی کله چې دا خبرو ته وګړه هغه و چې نه د شي په مفت کې نه کینما او بلکې خدمت د خلق کو مزه د خلق خدمت دا غړي چې ما به دغه کړه وزیر خزانه کې ای جن الله خزالاری انی حفیظ علیم او دا په ذریعہ د وحی سره خبر شو او دوا صفاتونه په دې کې موجود چې یو حفاظت دی او بل علم دی او دا په طریقه د وحی سره ته خبر کول کړو بل دا د جداد شریعت من قبل نه دی او من قبل نه شریعت زمونږ لپاره دلیل کېدل نشي چې زمونږ په شریعت کې نسو قطعی موجود وي د پر د نو وختلو زمونږ په شریعت کې دا دی چې لا تسلیل امارت امارت بنه غواړي امارت با نغواړي چې نغواړي په ما سمنه کړو خو نه بغواړو کنه ا کچا پزور ونیولې او تز ما سه بچګم راشه قاضي شاه راشه قاضي شاه نو بیا یو سړی دغه عہدی لپاره مناسب وی او بچا تا غواړي چې راشه قضاوت وکا او ته چې نه کوي نو ګناګاری امرین القضات شي دا خبره یا امرین الحکام کی دا خبره کړی د فقهاو چې دا شی څه دی بیا در باندې پرسی ولی اسنه چې تاسو په یو ده باندې یو ظالم مسلط شي او هغه به خیانت کوي او ته به خامخا د دې امانت په غاړه به ته بیا اخلي ولی بل څوک ستانه علاوه زوم لایق نشته چې نشته ته به په غاړه واخلي کنه هغه ته به دغه وراو کنه ورا ته خو نشي رسیدلی سړی دغه ورا ته انی حفیظ علیم وکذالک مکنا دغه رنګ مازه ور پر یوسف علی السلام د پزما کړه مصر یا تبوازه بنیولا مین هدا غنه هي شو شو کوم لګی دا خو خو او رسیدو رسو موږ خپل مهربانی چاله پایز مو خو خی ان برباد اج د نکانو باندې ګانو ول اقل اجل اخر اج د اخرت ور دی کسان با جو ایمان وروړي وکان وی هغه یتګون پرېزګاری کون کی خلاص شو قصلی شروع شو د قصلی علامه دا چې بچوږي کیدل بچا بچوږي شو کدل تبز دغه وسو نخوا بعض خلک وای چې دغه بچا مسلمان شوې ده ټول اختیارات کلی چا ته سپارلې دي یوسف علیه السلام ته بعض وای چې نه لا مسلمان شوې نه ده مسلمان شوې نه ده خو ظالم عین کافر ده خود کافر روح دام کله کله چې کوم جنو د مسلمانانو یا د خلکو د خدمت لپاره برداشت کول شو اے کله کله جایز خو په دې شرط سړی چې پوښي د باطل خدمت نه کوما بلکې د حق خدمت به کوما کدا یقین یو سړی ته حاصل وي نو بیا سره جایز ده نو که صبح زم کړی دی روحداد ظالم په غاړه خستل لکا هارون رشید په زمانه کې یا ابو یوسف رحمت الله علیه سو قاضی القضات وګنو او هارون رشید د هغه زمانه په نسبت سره ظالم وو د هغه زمانه په نسبت سره څو ده
ظالم او د جائر چې کوم جن روزه چا په غړ واسسته امام ابو یوسف سے بولی پوی د چې د جوړ دی مناسب سره نشتا او که به سره په غړ باندې نو خیانت وکړي نو په دغه اساس باندې وسم دا حکم دی نو کله چې قصری شروع شو ولی دلته خواغه وکاله مسلسل کار کولندو وکنه او وکاله بعد چې نو قصری روان شو نو هر طرف نه خلک راته او دلته کې یوسف علیه السلام خزانې ډکې کړې دي سیبا او ګودامونه ډکړې دي او دانګي راشنونه چې نو خلکو له اندازه سره ور کوي پرځان قیمت سره دی په د بجو دی په خو نه وکنه یوسف علیه السلام دی په څو دین صاحب دی په دا یعنی عام دی په آلتا کنوان که خلق خبر شو دی یوسف علیه السلام زی کی دی یعقوب علیه السلام کور که خلق خبر شو چکنا دغشان دی مصر کی او سڑی دی او لیر منصیب دی او دسی چکنا منو مراعات کئی او مراعات ولور کئی او گنا یعقوب علیه السلام موید قصالیات هم رسید لیوان و بچو لار شی آغا نصر آوڑی غلا راوڑی و جا ایخوات یوسف علیه السلام مرحلا راغ لی یوسف علیه السلام رونا فدخلو علی ننواتر شاید اربارتا علیه یوسف علیه السلام بانی شاید اربارتا ننواتر یوسف علیه السلام رونا ویلی فعرفهم و پی جندل او زماغو مهربانان رونا خرالک خیری و هم لهو منکرون او جو اغلا را ناشناگن ناغت تاش بسر کرده ده باچهی او جو تا کتلی شو اغتا چه کتلی وی چیز منگا غرور ده کشی رور بلکی وصلا خبری نه کیاسی نه چی شکبر نشی شکیان نشی کنه خو ترجمان پواسته سر خبری کئی ورطوی خواه ده کم زین آغلی تا پوزو گلا خواه ده کم زین آغلی وی ده کنان نه ده فلسطین نه خواه جاسوسان کبا نهی ده دا غزهی وی نه وی ده پیغمبر زامن دی جاسوسی کئی وی خواه کم پیغمبر وی ده یعقوب علیه السلام زامن دی وی خواه یعقوب پیغمبر دی وی آو نو تا پوستو که نور رو نلری او کن نلری اگو وی چی او رو خوز منگ مرده یو رو غطو ده مرد ده او بل رور آل تشتا ناغوی خواه نو تاسو میرا بانیو که چه اغا بل رور چه کم ده کنست تاسو ده بل مورا چه ده ده پلار علاتی رور نو ده کام راوله از ما خواتا اغا ساز ما کار ده اغا ساز ما چه ده کارشتا قال ویلی ایتونی بیا خلکم راوله اغا رور ساسو میرا بی کم ده پلار ده طرف نه موری خود تاسو جدا ده بیل ده کنه ده بیل مور رور ده اگر راولی اللہ تراو نه ترغیب و مرکی ایا نئی نئی تاسو انیو فلکی لازه کرا ورکم پیمانه للا بار دو خانو اوانا خیر منزلین اوز خی ملمستی ها مرکو ما ده ملمانو احترام هم کوما کنه خی اکرام کوما زر او بل طرف تا بارم پورا پورا ورکوما پیا پوری بوجه کسی نکوما ای بوجه کسی کمو تو نکوما نو دل تا خدا دیپوگر چکی حال تا ورزی کارخانی تا چی دمینو دا دغا لگر کم کار سوشی کم کار تروڑا او دا وی داخلا لکمی کار دا خاینان دی دا طول دا سری آل تا ورزی پزی که چی دمینو تا وی چی تا لکم کار کنا یا چی دنو کلا یا چی نو دیوی نا پرا پرا ور کاما کموی نا پیغمبر با یو کم بیکی فایلم تا تونی بی کاغذ را نوسته فلا کیل لکم راشن نشتا استاسو دوباره زما سره او نږدې مرزه ګوره بیا دوباره را نشي ولی حق دوباره نشتا یو د راشن ورکوم دوباره نه ورکوم چاله خدای په لحاظ سره به تاسو له بخیر دي در به کم کرا او زالې دوباره قال واغو ویلی سن راوید زج کوشش به وکړو دوباره نو غفتلو انه داغینا ابا او داغینا پلان نه و اين نو منګل افرایل دا کار به وکړو که خدای خوښه و ان شاء الله پکې پټته و اين نو لفرایلون زمير پکې مستتر دی وای پدې کې ان شاء الله پکې سره پټ ولی مسلمانان دي مسلمان به خامخ ان شاء الله به وای کنه به وای او حسن زند کې لې شي دی ویلی وقال لفتيانه يوسف عليه السلام خپل نو کلان ته ویلی ای جلو بذاتهم او کې راوي د جوګه سامان د جوګه پنګ چې کوم د دې دانو لپاره کوم د غره وړي دي کنه پیسې مېشي دا کې دا وي دا غو په سامان کې لا لوم دې په شای دې یو پوي شي او پی جنې دې لرا اذن کله وکړه واپس لاړ شي خپل کورونه ته خپل دغه ته خاندان ته چې دې شو واپس راشي په دې وجه چې یو خدای دې چې ورونو نه یاد پلان نه پیسې غسل داسره ها بغیرتی دا او بلا دا دا که دیش جو سنور پیسی نوی دوباره برا رازی نوی چه پیسی نو نوی او بلا دا چه دا پیسی مون چه بیرتا ورکو اگو با بیرتا ویچو دا غرامی پیسی را غلی دی کنا تو را غلی دی غرامی پیسی دی نو را دا بیرتا ورل غاری نو دا غیر پا بنا با بیا راشی نو چه بیا را لزمن کار باوشی بنیامین بچی سار کو او کار بایستا دا غو کو دا
فلما رجو کلچ واپس لاری لابیهی مخفل پلار خواهد قالو یا بانا از مو بابا جی منیا من القیلو بند کردیش و منگ نخو بار دو خانو فرسی رولی گمان از مو سراخان از مو گورو نفتل چه بار روڑ دو خانو و این نامنگ لولا حافیون دیل پر با اوساتو که خیری خو مارچه چلی اوس پڑی نامی ریگی کنا خو یعقوب علیه السلام یوزل ریدل ده او وست دین کلک کلک خبری و سرکی قال ویل حلا آمنو کم علیه ایاز بیغم این امینو کنم تاسو در پدی باندی الا مگر دوم را چتسنگ چما تاسو امین کنم روی دیده پورون مخی فالله خیر حافظ الله بهترین ساتون کده و هو ارحم الراحمین الله جل شانهو الله بهترین رحم کون کده فالله خیر حافظ و هو ارحم الراحمین الله اکبر ولما فتحو او کله چې هغه کلوب له سامان وجدو ولي در بزاره ته مخپل هغه پانګه هغه داس پیسې مې شروع در واپس ورشو جوتا قالو دې یعقوب علیه السلام زمن ولي ابانا از مو پلار ما نبغي منګ نور پیسې تر نه غواړو ما نبغي منګ نور څه غواړو د یوسف علیه السلام احسان ما نبغي منګ نور زیاتې نه کوو ما نبغي آج بزاره نه داس مو پیسې دې واپس ورشو دې مونتا وانا میرو غلبه راوړو اهلن از مونږه اهل د پاره وانا فزو خانه ساتنه به وګز مونږ ورور لره آج یاد بیا کو کیلا بایرین یو بار دوخه ذالک کیلو یا سیرودا بار دې رسان دې اسبل زن پاره داس دې تی پرم نه دې نو دا یو بار باغ مونږ لره کرا بوړو قال یعقوب سمویل اس کله نه لګم تاسو سره حتا تو تو ني تر سو بری چې تاسو راوړې نه وي مضبوطه وعده د خدای په نوم باندې عهد او میثاق چې به ما سره نه کړې لتا تو نه ني بي په دې خبره چې خامه خبره ولې دل را الا مگر هغه صورت کې ايو حات بكم چې تاسو باندې کله چا پیر کړې شو عذاب د خدای څمنه د الله په کریم کړه له ټول جو وجه شي بیا ټیک ده که تاسو راګر کړې شي نو بیا هو ټیک ده که تاسو را ګرشه نه یاستئ او بیا دا تاسو پرې کې چې شر مخو غړاو تاسو دې روغ راځئ دا بیا ګور نه منم دلا فلما تو کله چراله مو راوړ غي تا مو شي کوم هغه وعده خپل قال هغه وی یعقوب علیه السلام ویل الله علی ما نقول وکیل الله جل شانه په خبر باندې چې موږ وینا وکړه وکیل وقدر متصرف هغه دې او ساتون کې هغه دې کله چې هغه دا خبره کړې ده کنه نو فالله خیر حافظا یا والله علا ما نقول وکیل پا دقا وقتی اللہ ویچه وست کمدن و زوی بدلا راولم وست بچه کمدن اللہ از لبا زوی درک وقال وی یا بنی از ما بچولا تدخل من نوزی یوی دروازی نا پی والا رمزی ودخلو ننوزی من ابواب منتغرقا بیلو بیلو ربان لی ولی یو خود نظر نیری دا زکر چه دلس لس زوانان دیو سڑی بی اگر اوانی نظر کی کنن نظر کی مسکی خوش کمدن لس او کنه دوله کوم دینه لستی کنه او یا یو لس وس یو لس مې ملګری کا بنیامین مو سره روان دی او یو لس شو نو دا چې دنه په یوځه باندې روانې نظر کیږي ولی مخکې جو چې خلک د پته نه چې یو سړی ځامن دی او اوس پته لګیدلې چې دا د یعقوب علیه السلام سړي ځامن دی اوس خطره د نظر شته د عین شته مخکې نو او یا دا مطلب دی چې په دروازه باندې نه وځي څلو دروازې وي د مصر د خار د خار څو دروازې وي استاذ د خار څو دروازې دری هغه څلورو چلو دروازې او پیو دروازه من نو ځای چې پیو ځ باندې بم کیږي ټول باندې ولوسي دا احتمال هم کنه چې نه یو ناڅاپه در باندې حمله وشي او کافران دي کنه هغه یو کله سم ته دا پته و چې دا خلک په مصر هم هاشم چي کافران دي ولی فرعون مصر ته اوسېد کنه د مصر فرعون هغه زمانه کې الته دغه فرعون نه د موسی سره فرعون مخکې دا لري پلار دی وایي داری پلارو او مطلق د دې مصر بچا د فرعون ویل کېده او دا چې کله مرشونو دا رسول ولید بچا شوې دی ولید د موسی زم د وختو فرعون ولید ابن مصعب ابن ریان ریان د ابراهیم زم د وختو تو فرعون او دا د مصعب چې کوم دی دا د چا په زمانه کې د یوسف علیه السلام په زمانه کې او دا وی مسلمان شو چې دا کله مرشو ولید چې کوم هغه زوی دی هغه غټ کافر شوی دی رسول والله علم کوم سمشوی له کار څه دي خدا خلق د شکل کله وای چې دا مسلمان شوی وو مفسرین کله کله دا خبره کړی دا یا مقصد دا دی کدی شي چې ته په یوځای کې په یو کوڅه کې څو ملاوي شې ته یوسف علی السلام ملاوي شي دا څه معلوم شته د یوسف د تفتیش د پر تاسو بلا بل دروازو باندې لاړ شي او دې ته څه پته و چې یوسف اعظم لاشتا نو وای او تشوی دا چې یوسف ژوندې دی دومره غم مکوا چې مړ دی
یو یا وای چې ګنې ملک المان ته پوس کړي وای چې تاسو مازی وځلې وای نه او زه وای دا چې ګنې شرمه نه ته پوس کړي وای چې تاسو مازی رښتیا وځلې هغه وای چې نه دا څه ته ما وځلې منګو دا څه دې کسي وای چې وای زیب شرمه وای راوخته زلیخا کتاب چې عبدالرحمن جامی سی وای لحوم انبیاء بر ما حرام است معاذ الله از این بدتر کدام است دان بیاو غوخه من پړی شو معاذ الله د دینه بدتر وې څوک ده چاور ته ویلې شرمه کو ته ویلې په دې وجه باندې یعقوب علیه السلام ته دا یقین و چې صلی الله علیه وسلم ژوند دی خو تاسو وګورئ چې تلار شي و ما اونیا کوم نشم د فقلې تاسو نه مین الله د خدای گرفت من شي نه اتنه ان الحكم نه دی فیصله مړه دی والله دی والدای خدای والله چلیږي هغه باندې ما ځان سپارلې دی په هغه ځان اوس پر ځان سپارون چې ولما دخلو کل چننو تل دا غزین چامل کلیو بابو ام پلادو جو ما کانا نو یونی دفع کون جانو داغوی دا من اللہ دا اللہ پاک دگریف نیت سا دا اللہ فیصلی نیت سا دفع کولی نشو یسوپ علیہ السلام یعقوب علیہ السلام الا حاجر مگر دا یو حاجت و ارمانو پس دک دا یعقوب علیہ السلام کی چلا ظاہر کراو کارا کراو پرا کراو وسیعتی اوک و انہو لزو علم یکنان یعقوب علیہ السلام خواهند علمو دا زکر چی منگو تفو دلیو دا علمی کن اکثر خلق نپوئی ولما دخلوا كل جنن وتل على يوسف عليه السلام باني او الي اخاه زيورك زان سره ضرور خپل ورور ته زيورك واکدا شکلال ته ورسیدل زان زان دوه دوه کسان کې نه اصل دوه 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 نو دا بنیامین زان نه پری خوسته نو چې زان نه پری خوسته یوسف عليه السلام تماشا کوي کنه اته پوزوږه چې دا ولي دا زان یې ولي پری خوسته وې د دې ورور نشته لري د دې ورور یو دا سبا دې هم ناس وینو خو هغه نشته او دې ځان له تاسو یې نو ریساسو خوخه د چې دا ما سره ډوډۍ وخوري و یا خوخه مې دا هغه بوت ځان خصوصي کم لیدا چې کینو تپو شروع ک تختله جب تپو زبرانې کی شروع ک چې ها وای بنیامین څه کی سره دا ساتي ودا مې ورونه دي نور ورونه لري ک نه لري یو روز ما وو او دې ظالمانو چې تور کړه دې ظالمانو څه کړه ورکړې وستا سره تاسو لوګې را خلک وې ما پرځابې دې چې نن بد حال سره ما سلام کوي وې خان استاد خوخه د جزستا ورور شمه نو دا دې خوخه نه د جزستا ورور شم هغه دې خسرې خو چې ته د مور زو چې ته بل څوک کنه نو دې خسرې خو د مور زو خو مې نه یې کنه نو یوسف اعظم په جلا شو د قواخي او ورته وای چې کته د خپل ورور نه خوې دي نو پیژنې و یا پیژنې مې څنګه بیس داغه په سر باندې یو داغ دی زما پلا راته چې یو داغ په دې سر باندې نو تاج لري کته خو ګره و یا د قداغ دی و انی انا یوسف اخو کا زستا ورورم ځانو ته معرفي کو زه زستا ورورم ها ایس غم کوا د دې ظالمانو په عمل باندې کله چې داخل شي سوال اسلام تاوازه ورک ځان سره خپل ورور ته قال وې انیا نا هو کا زستا ورورم من امید کیګه مخه پکی دا پاګه چې باندې چې دیو کړی دي هغه ورته وې چې ورورا جو سمې م پرې دانو زنه زما جو سره دا غلط خلک دي ظالمان دي دشري ناګې پروا مې کوا زبا په یو حکمت سره تاسو ته اشاره او د الله په حکم هم دا او چوسي ساري فلم ما جهزم او کله چې برابر کړه ابو سره سلمان د تلو جاله شکایت کیو خوستاله د ابو سلولو خفي راځي هغه د ورور په کالو کې د ورور په سامان کې ثم ازر مواذرون بیا اعلان او یو اعلان کوون کې ايته هل ريرو اي قاتل او خان باندې سفاري هغه ته وای غیر وای غیر معنا څه دو خان قاتلا اي قاتلو انکم لسارقون تاسو غلیه اي غلو غدریږي اے غلو مودریګه دا وا شا کړی دی دی نو کار کړی صبح څنګه یې کړی ولی کې صبح څنګه کړی دا ته تهمت لګول بار ناګ دې کنه دی ها او تهمت بار ناګ بهتان لګول ګناه دې کنه او پیغمبران خو دې ګناه نه سي پاک څنګه یې غلو وای بار ناګ تهمت لګی آیا وای ان ای انکم لسارقون اے غلو مودریګه تاسو غلی مطلب دا دی چې هغه څنګه منو څه دی ایهام دې ته وای مانا یو قریب یو بعید وی کنه عدل تا مانا قریب نه دی اخسته بلکې مانا بعید اخسته یوسف علیه السلام اے دې یوسف علیه السلام پټونکو ودری گئی خبره صحیح وه رجل یهدی سبیل ابو بکر صاحب نه چاته پوزو کو دا کم سړی چې تاسو ملګری دا څوک دی دا څوک دی هغه یو سړی دی چې ماته لار خي خدا ایهام کنه او مانا قریب خلق واخست لار خی مطلب دی لار او اغا کم لار مراد وا دی اسلام لار او دی روحانی لار مراد وا او دی تا دروغ نو ای خا قالو دی غسین اغو چکم نو ویلی مخ را وارو ای چی شی دیو رکڑی دی چی تمنگ تمنگ تا غلو ای چو رو شی
قالو وینا فیلو من گورا کری سوال ملکی پیمانه ده باچا اغا لوخی سران چکندینو دا غنم هم کارا کول او بو بامس کرده یوسف علیه السلام ولی من جا اغا چا ده پاچ را دلگه پده سرا یو بار ده اوخ با این رامی چکندین آغا تا ملاوی گوزن ده دیزی مواری مغصری ویلی قالو اغا وی تالله یقین پخده او کئی وی قسم پخده لکل حالیم تم تاس خب پویگه چه منگ نیو راگلی ده فساد ده پارا پز منگه کیا نیو غم منگه غلا تاس تا پتا ده چه منگ ده پیغمبر زامن یو پیغمبر زامن چه تغلا کئی پیغمبر زاده چه تغلا کئی چه او منگ بلا دادا چه منگ با چکل ترالو منگ با ده اخان و اخلی بام ترلی چاش نه چې پر دې غنمو نه خوري منګ تاسو لوخه پټو او بل دا تاسو پته ده چې تاسو پیسې منګ په سامان کې یېو هغه د کینان نه به تم غره وړي دي کوم غلا کول هغه پیسې به ته پټ کړې وې کا تاسو پته ده زه کوم قالو دوی فما جزاء او څه سزا به کې چې تاسو دروغ وایې نو دې نو کران وایې چې په لسم کې چې تاسو کې دروغ جنې غلا پته ثابت بیا به سزا یې قالو ول جزاء او دغه سزا ده د منوج ده حکم سره کې په سامان کې بیا منتل شي دا شی فوا جزاء او د قصره بدلې سزا یې د قرنګي جزاء ور کوزم په قانون کې ظالم ته غلط تا زمونږ د قانون مطابق دغه سزا د قدا چې د چانه چې چا څه پټکړي دا سړی بدلې غلامي او هغه سبا اوسی کې څه خدمتونه بکینو زمونږ په شریعت کې دا قانون دی د یعقوب علیه السلام په شریعت شوی دا وی صحیح ده شروع دی واچو بیا یا دین داغو په سامانونو کې قبل وی یا اخي مسجد سامان د خپل ورور نه ثم استغرج بیا راو اسلام وی یا اخي د ورور د سامان د کالو نه د ورور د پیټ نه څه شي راو اسلام جام راو اسلام دغه پیمانه راو اسلام اول خدای چې تاویدا کړو دا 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 چې کله بنیامین دغه سامان درو راځي وي دې ته هو کښ دې دې خو بغلا نه کړي وګوره وګوره دې ځاج نه چې تو مات پاج نه شي بیا چونه شي وینه نه دا هو کښ دې دا بغلا نه کړي وینه خامخه خپل دغه یقین حاصل کا چې هغه ولډ او دې دې کې خو کار شو کنه هغه وی خان کذالک د قشنته لکه څنګه چې یوسف علیه السلام د ورور دی سراول لپاره دا حالات کړی و او منګو ته چل خودلې دا طریقه تدبیر منګو ته خودلې و چې د نال یوسف چې د نال یوسف حیلا کول د پاره د حاصلولو د امر شرعي دا جایز دی او حیلا کول د پاره د حرامول د حلال یا حلالو د حرام د پاره دا ځره ناجایز دی حیلا کول مقابل د امر شرعي کې دا ناروا دی پوه شئ کنه او دا تدبیر چې دی کنه دا شی طریقې سره چا خودلې الله خودلې په طریقه د وحی سره دا کار کړی دی ته او حیلای مضمومه نه وای اوس پوه شئ حیلای مضمومه نه وای حیلای مضمومه نه وای ها نو ما تاسو ته وویل کنه چې په دغه یو لوخي باندې وبو بام څکلې د یو لوخه دی هغه سره به غنم بام ښکار کوو بدل نه دی تعرض نشته ته اول څه کیا او بلا سوا شو کنه مطلب دا دی چې هم دغه یو لوخه وو هغه سره وبو بام څکلې دواړه کار کول ښه شی یو دی دین د اهلا ولا څه شی ثابتې حلی اسقاط ثابتې کنه ویو ګوره او بل دا دا چې یوسف علیه السلام په خوانی شریعت مالک او زمون په شریعت کې دانشته زمون په شریعت کې ودادي چې غل نه بچل کټ کوي او کته چې هله جایز شنو دا شنو دا غلبا چې غلا ثابت شنو بیا به دا څه شي شي بیا دا غي بنو کړ شو چې غلامي به کول یوسف علیه السلام غلام کړی دی کنه بیا که قیاس کې په ټولو کې قیاس کوا کنه کې په ټولو کې مکوا وای دا شریعت من قبل نه زمونږ لپاره دلیل نه دی چې نه دی خدا بل هم نه دی کنه خلاص شو او زمون په شریعت کې من راغلی د الله تر تکيبو مرتکه بچل يهود فتستحل محارم الله بادن الحيال نه دا او بل دا چې ما هویل کنده هغه هیله ده چې هغه د پاره د رسیدلو امر شرعي ته چې هغه مور و پلار ځان ته راغواړي په دې طریقه باندې کید نه یوسف او بله هیله کجا کید کجا ان کید متین و کید کجا هیله دو مې فرق دی کید جوړ یي مظهري وي قطبي وي کید نسبت چې کله الله ته وشاله په معنا تدبیر بل حق سره وي او نسبت چې بنده ته وشنه له په معنا چا سره هني سره وي نو دلته او کیدنا نسبت الله ځان ته کوي کیدنا دا تدبیر بل حق من دور ته کو دلره خلاص شو ما کان نو لیا خو زغستون کې اخاهو رور لرا نیون کې خپل رور لرا بندون کې خپل رور لرا فی دین الملک په قانون په آینده بچا کې معلومه دا شو چې آینده څه وي دین وینو ای آئین تا چوی آئین تا د باچا پا آئین چی چی زان نجور کرے قانون و دا مصر پا قانون کی خدا نو چاگا چو کی ونی سی بایکی چو دا آگئی پا قانون کی
دغه په قانون کې دا غرامت مثلینو غرامت مثلین دی ته وای چې چا نه څه شي چا پټ کنه نو هغه یو په دوه توان کې اخستل دی ته وای غره ازمن په دین کې هم دا دی ها زمون په دین کې هم غرامت مثلین شته د بعضو امامانو په لزه لکه احمد بن حنبل په دې قائل دی لکه چې بار شړ کې چې ستا غوي چا پټ ک په شړ کې ګره څه شي دی په شړ کې په کور نه نه کور نه چې بوت لاش کټ کیږي چې بار پښاله کتاب لري وی دل هغه زنه چې کومه چاته ده بوت ناغا توان دیو پدوا یو پدوا لاش کټ کول نشته دا سړی ولی نشته لاش کټ کول زکه چې محروزه نه دی مالی مشترز نه دی ک مالی مشترز وي لاش به کټ کیږي خدا هو تا چې کومه بار پرې شي کړ تقدیران هم ماجه مختار دلې څنګه تقدیران خو دې او تقدیران خو ستاسو باغ مال محترم زری باغ نه چکل میوه وشو کین هغه سي هغه دا کټ کول نشته کنه حدیث کې راځي او تر څو پورې چې زه اواه الجرین اپ کول کی تنه نه چکل کوټه بند کړي او اشار کړي دا ځن چې پټ کیه یک چی وینو دا مال محترم دې او که مال محترم نه وینو دې کې چکل نه هغه حرز ناقص دې په دې وجه فقهاوی چې دا ځکه کلاس کټ کوله نشته خو یو په دوا توان دې او دې مال تراس پټ کړو کنه پټ کړه خو نه دی خو طریقه د جوړ کړل لګره پټول غوندې الا ان شاء الله مګا د الله په خوا غدا کار کړي نه خو درجه مونږ درجه او چتولي چا په چې مونږ وغواړو هر عالم د پاسه بل عالم وي حال ته یعقوب علیه السلام دغه د پاسه چې کوم یوسف علیه السلام شو یوسف علیه السلام د پاسه بیا بل پیدا کیږي چې هغه چې کوم انشاء الله صلوات و سلام او سلام اسلام هغه د پاسه به چې کوم جنو سره محمد رسول الله داغه پاسه بیا الله پاک وی د انتها راضی عبد الله بن عباس وی چا بانی الله بانی ودریږي نو ثم ينتهي الى الله تعالى فالله فوق كل عالم الله د هر عالم پاسه دی بیا نو قالو دکوا شی ویل دی ورونو ای اسرک دی بنی امین غلا کړی یقینا دی ورورم په خوا غلو فقل سرق یقینا غلا کړی و دی غورورم په خوا سبحان الله هذا بهتان عظیم دا یو بل کو بهتان لګو په سبا زمانه پټکړه دا خبره یوسف علی السلام په زړه کې او کارا کو تنګړه په ماغلا کله کړی دا دښونه ویلې په زړه کې پټکړه خبره او ورته ویلې انتم شر مکانن او تاسو ډیر بد خلک یاستې ما چې دا غلا کړی دا غلا هم دا و د یوسف علی السلام غلا جو دروغ نه ویلې څنګه څو واقعات وو هغه د شو چې دی یو ځله د دې نکچې کومه بوت پرسته وای د مور د طرف نه نکچو ا دې مور او ته ویلې بچی الله شه او استاد دې نکاغه بوت راوغله باټ دې د میدان ته وځو زری زری کا نو کې دې شي بیا توبه او باشي دا اولې کوي هغه چې کله تلاړه نو هغه بوت راوغسته او زما صاحب بار وېست دا وینا پټ کنه د نکنه پټ میدان میدان یې کړ نو دیو ته خبره دا مشوره وجوه دا غلو څنګه غلو د نیکه بوت پټ کړو نو ولې دا غلو کوم جاهدو ها ټول راوسته کنه راوسته ها دا مجاهدو ټول راوسته کنه او د نیکه چې کوم نه غ بوت مې دا بوت شکانو دا غلا نه کړي نه کړي بوت شکان دي یو خبره دا و دویمه خبره دا و چې ته وای سوالګر راغلو نو سوالګر راغلو د کور نه به ته پوسه ډوډۍ برابر استره دیو دی سوالګر لا به ورکو وای دی نو دا څغلا او د سخاوتو د پلا د کور یو ماشوم چې کوم جن روډي ورکه چاله نو دا غلا د سخاوت ته سخاوت دی بل دا دا او غیر مکلف هم دي کنه هغه وخت غلا لا څنګه غیر مکلف بل دا وای چې د دې یو ترور و ده یوسف علیه السلام ترور د پلا کور و هغه څه وشه ده ډیره مینه محبت و سره یو زل یعقوب علیه السلام چې دا هم لا نه کوس کنه قیامت پوری ساتل ته کور کی هغه زما او سمینه ولې ستا مینه زما سره نشته په سبب درولې کما نو سبال او یو د قمیص نه لاندې یو کمربند د یو هغه ټکو تړلا او وی له چاته لاړ نو پسې دام لاړ وجه د استاذو خو زمانه کمربند پټ کړی دا وې کوم ځای کې ته کوم ته وګوره چې وګه د لاندې قمیص نه لاندې تړلې یو دا به زبیا بوزما ما سره به وي ولې دغه غلا په دغه سزا وکړ جو هغه ته شرک ولا چې دی غلو
اسی بس امی چی تاسو دیر بد خلقی استی ما کل اغلا کری رخو والله اعلم الله خبوی پاگت سبانی تاسو بیانه وی قالو جو یا ایوال عزیزو ای عزیز مصر این نلو بند دی یو پلاد شیخم کبیرا دیر بڑا دی بیخی فا خوز احد نوونی سمنگ یو دیونا مکانه دی پزی این نرا کمنگ اینو تال را دیر خسره قال اغوی معاز الله پنانی سم پا اللہ پوری چیزو نی سم ایلا من مگر آغا سره بلی سم چوا جانا منگ مندلی وی متانا خود سامانا غی سره منگ پا آغا صورت کی بغر ظالمی و گناہ یو کڑی جرم یو کڑی آو چکم جانا نیسو بلا والا تجربہ جراتونا ویز را اخرا دک غلزی سارو ما آتا ستی کینن اغوی ایک خیری بد توکو دی یهودا ویلی خیری بده تو کو مونږ د پیغمبر زامن زمون خیری ګره لګي کدا مونږ لا تفری نه دی کنه او ګره خیری او لاس د اخلاص څنګه چې خیری کوي کوي ولی صبح سم پوی دی چې د خیری وزما په حق نه قبلی ولی زه خو د الله په حکم کار کوم کنه د ظالم غنی ما او جو که خیری کې ظالم بی وی که خیری نو دی ورونو ته چې بیلا بیل شي نو جو به دا قانون چې کله به خیری کول بیلا بیل بشي دا غو نه به تزیک زیک کوز ما چې به وست الله بابا د جو درا قبل اوله وای دا د جو خیری اولیا غو رستو توبه خو استلی وای دغه ما کې نه وای له یوسف به ورکو بیا به توبه و باسو او توبه خو استلی لا الله ته توبه قبول کړی دا اولیا خو جوړ شي دی هغه چې کله تاسو بیل شي یوسف از محفوظ وي ته ویل وای چې ورځه په دې زبانه لاس کې دا وا او کله بچ د اهل یعقوب پچا یعنی په دې باندې لاس به کې خو ساغه بیا ته ساړو شول وای هغه چې ساړو شو هغه چې ګوریا په دې والا کتا څه کې ساده مو خو څه شو غونه زید زید شو کنه او بیر ته څه ساړو شو دا څه کې ساده را ته خاري دلته اهل یعقوب څوک شته یوسف اعظم به مخې دا وای دلته څوک اهل یعقوب شته چې کله نامې د شول د خیرو د غمونه شو وسه او بل څه کارم په سوالو نامونه شو په سپارښو نام ونه شو چې دا د پاکستان حکومت خو نه دی چغلا به یو کوي او په سپاری باندې هغه او باسي بل بل راځي لکه ولی ودا چې کوم په شلو کې راغی نو فلم ما سي اسو کله چې دینه نامې ده شول خلاصونه یا بل شول جرګه کون کی قال ویل کبیرون د جو هغه مشر يهودا علم تعالی مې تاسو په پته نشتا یک نن تاسو هغه پلار اخس یو په تاسو تاسو نه مضبوطه وعده د خدای په نوم باندې و من قبل تو خو هم تاسو یو نقصان کړی دی هغه چې کوته یې کړی سو ځم بارا کی زمیشه ما په دې ځمه کې مصر تر څو پر چې اجازه و کی ما د ځما پلار نه خو زیګم د دې زنه زمانہ یا الله فیصله راولې کی زمانہ لپاره د مرګ فیصله الله خو فیصله کوي یا به منشم یا به پلار ما وغواړي او تر هغه ته بریزه بدل کوي زه تاسو زه لا شی لا بی کما پل پلار خالا جی فکول و یا بان ایزم پلار یکنان ستا غزوی غلا کری دا و ما شی نمانگا حاضر نو یا گوائی نکو مگر پا آغت سبانی چی من پوشوی استو و ما کن نمانگا نو جز غیبی حافظ دین دا پرتو چیزون ساتون که نو خو دا شپی سکیداری نگی کری آیا پا در غیاب منگا ستا دا زوی سکیداری هم نکو لاشی دی غلا کری او کنکی دی غلا کری دا تا پوسو که دا اکلی نجی منگا پا آگی اولا که مصر ولی را لطیا آغا قافلی نتا پوسو که جی منگا آگی لا مخلا ورگلیو و این نالا ساری کنا منگا رشتیا ویو آمنگا دروغا نویو نو کیساو تا مکمال یعقوب علیہ السلام تا وکړه قال ویلی بل سوال الله کومه سلام را باقی خسته کړی تاسو پر اساس دی نفسونو یو کار صبر جمیل زما کار دی عادت ته اصل لو سدی الله په غاولی دا ټول انه هو العلیم الحکیم یکنا الله په کوه د حکمتونو خاوند دی حسن بصری وی د یوسف علیہ السلام د وتلو ابرتا د ملاقات پوری تقریبا وی اتیا کال تیر شو سو کال وی تیر شو څوک وای چې کوم دینو څلويخ کاله څوک وای سل کاله څوک وای چې کوم دینو ډېر وکم څوک ډېر څوک دوه ډېر شي به هر صورت او ډېر مدا په کې وخت دنو ډېر دا وتوالا نو ما کوړ اولاد دیونه اېره وخت بیل شو دیونه وقال ويا سفاله يوسف از ما وګت غما په يوسف باندې و بیا ستاسو نفسونه خپل ځان نه جوړنه دا کار خسته کړی دی مخیا غا خبر ولی ما بوویل کنه چې مارشی شیلی پڑی نی ریگی کنه خوب در یعقوب علیہ السلام وحی اخنو شوی چه بزریا وحی پوشوی چه قصه اوز گناگار دیو نری بلکه دا خبر بیام ویل چه قیدهش دا چرم دیو کری زما دا زوی را کول دا پارا تکری قیاسی او کپا غا مخینه عمل باندی زگ داوی بل سوال اللہ کم انفوس کم امرن وابیا زن و بیا ذات عیناه من الحزن سپین شو سترگی د ډیر غم د وجنه مطلب رڼا ختم کړي و د سترګو جړا د وجنه کنه څه د وجنه د ډیر جړا د وجنه د وښې د توې د وجنه د دومره جړا ولې کولا ها او مطلب دا دی چې دا چې کوم دی جړا دې د پاره کولا چې شنو چې زما زوی چې ته بي دین شوې نه
او که چه تا مروه یقینو تا پته دونه جره نکوله خو د بی دینه نیدی ده زکه چه دونه دا جره دی فا وقت عظیم ده غام نده کو چه ده دی دوم را بیدایی که ده اڑا لنا نو چه تراغل و چه ده تو خاتم لنا ولی دا کو چې کوم نه دا اشکالم راځي کنه چې ولی دې دومره مسافه دې دومره متکی یوسف علیه السلام خپل پلان ته خن لګي او کدا خلي ګلې چې ژوندې مدد ته پلان کې ځای کی ما نو دا و تولی نه لګي ما شي په غلامۍ کې اوسګار وتنو روسو چې بچا شو نو خدو ته نه لګي الله ورته ویل چې مې لګا ولی دې امتحان ته مضبوطولو لپاره چې اجر او ثواب دې یعقوب علیه السلام زیات شي د کامل کولو اجر د پاره الله ابن جزیر رحمت الله علیه مسیر کوي د کمال اجر د پاره یوسف علیه السلام الله ویل چې یعقوب علیه السلام اوله متملي دا خط شي امتحان کې دا کامیاب شي او اجر چې موږ نه څومره چې مصیبت جاتی کې اجر جاتی کې کنه اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الافضل فالامثل بد اني ټول نه سخت امتحان چې راځي پیغمبرانو باندې راځي اغه وای چې بس الله په فیصله راولي کینو قال بس وتولان وقال يا صفا هیز ما وګدغه ما په یوسف باندې وبیازتای نه من الحزن دا شکایت مخلوق ته نه کوي که څوک دا وای چې دی خدای ولی صبر جمیل دا صبر جمیل دی دی خو شکایت کوي فریاد الله ته کوي خان ایا دعا کوي الله ته یا الله پاکا یو غم نشو دوا نشو بلکې دری شو یو یوسف بل بنیامین شو بل جون یهودا دری وړه دانو رکسل قالو جو ویلی چکل دا آوازو پریاد واریده ای تالله قسم بوده تفتو تا میشه تذکر یوسف یاد یوسف لرا تر دیه پوری چه یا بسخت مریض شی قریب الموت او تکونه یا بشی من الوال کند مرونه مر بشی یا زان وجنی آیا قریبی حلاکت تا قالو ویلی انما اشکو بسی یکنه زی شکایت کوم از ما ده سخت غمنا ادانگی غم معمولی غمنا چه تا شکایت کوم اللہ تا کنا اتا سخما پریاد نده کرده و عالمو من اللہ ازو پی جنمان پویگ ما ده اللہ ده ترم نغجی تاسو نو پویگئی اگه تا پتوا یا پا زرید وحی توجیحات من مخی اکڑه آیا چکن نور علای موسرا چه یوسف لا مند نده او دا ذکر یادو ما چه جونده ده او زمان سر فراق کی ده او زر اللہ تا پریاد کوم جه یا اللہ پا کام ملاقات نصیب شی یا بنی یا زمان بچوی زمولار شی فتحس از خش سجیو که ده یوسف آدم رور ولا تیا سبنا امیده کی گه دالله درحمن یک نندن امیده کی گه دالله درحمتون نمگر کافر فلان ما دخلو علیه کله جلال او ختم الاول کې يعقوب عليه السلام دي الکان الذي زمان الله يوسف عليه السلام پنوم باندې او من نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله وېدا الله د پیغمبر د طرف نه يعقوب دي د اسحاق د زوی او د ابراهيم د نوشي د طرف نه الله عزيز مصر د مصر بچا ته خدای وې السلام علی من تبال هدى اما بعد او ولید هغه خیال چې خدای او چې مصر بچي کافر به یو د کافر سلام دغه سیدا نو بس سلام علی منی تبال بودا پس سلام نه نو ګرا منګه هغه کورنۍ چې په موږ باندې ډېر سخت سخت امتحانونه راغلي دي مصیبتونه راغلي دي او په ما هم دغه شانته امتحان دی ابراهیم علیه السلام باندې امتحان وو اسحاق علیه السلام باندې امتحان وو په ما باندې امتحان دی زما یو زوی ورک شوی دی دومره کلونه وشو هغه پسې زه ژاړم او ته چې دا بل زوی هم رانه زما نه ایثار کی نو بیا به زما څه حالې خیری بد ته کوم غرق بشي غرق بشي زما که دعای په کاري خدا زوی مې راولېږه او که خیری په کاري نه ایثاروي نو کله چې دا خط ورسېده د پلار او د پلار دا خط چې ورسېده یوسف علیه السلام په ژړا شو علما دخلو کله چې نن وته لاله په هغه باندې قالو ویلې یا ایو العزیز ای عزیز مصر مثلا موږ ته را رسېدلې د زمون قرآنی تازه ضرور ضرر وږي اوس وږي ها وږيو مطلب دانی مانی نشته او تکلیف دی او راغلی اوس به بځا چې نن په پیسو سره چې کوټه پیسې دي کمې دي ان استاد دې احسان مقابله خو نشي کولای خو کمې دي خو بیا هم په اوفی لانو کې لا پوره پوره راکم تا هغه پیمانه یا بار دو خانو و تصدق علینا او خیرات و کپ من باندی یکنن اللہ پاک جزا ورکی عجر ورکی خیرات کون کو تا آغا چه کل دا خبر اکڑا نو آغا راجم اکڑا طول دا لوخ دا سی وزان خو تا خیلی معنی فکری خوا دا لوخ دا سی وطنگ بولا دا سی دا سی وطنگ بولا او دی لوخ را تا چووی دا لوخ را تا چووی پیدا لوخ را تداشی وی چه داد یعقوب علیه السلام زامن دی او دریو خزو ایلی پوینوش یاد سلو رو او کنن دی خلقو چکم دینو مسکی در راهیل یو زی یوسف چکم دینو استلی رو کوی تا ورزا ولیو ولی غلب سر خور لگی کنن اوخ ایدا خو کنن یو بلتا گوری او بیا وی خواب بیا چوی بیا تنگ لور کداشی بیا تنگ ورکر وی آقا یوسف چکم دی کنن جی دغرا
تو یې نه راويستا به ته په پیسو باندې جو خرج کوې او دا غوږ دي یو کنه په پیسو خرج کړو خو ته پوسو کا بیا څه وای بیا ټنګ لور کوي دا لوخه ما ته وای چې دا خلک ټولو بازار چې مالال کا چې مالال کا دا لوخه را ته دې شوی هغه یو بل تو کتل پستر کو کیوخ کرا لی وې ته ګور اوه نو دا هو یو زمونږ پلار غریب په یو زوی باندې دومره خپو بیا چې دې بل باندې دومره خپل شمنګ ټول چې مالال شو بیا به دا لري چې حالې دې سپینګری پلار یوسف علیہ السلام بیا ټامله ورکړه ټامله ورکړه ویننن نو یې معاف کوي دا به ته وی معاف وکه نو به ته وی چې ها یو تاسو نه کوم تاسو ما ته خنیر نه وګورئ نو وی قال هل علمتم تاسو پیژنې تاسو پیګئ ما فعلتم بیوسف تاسو څه کارونه کړی یوسف سره دا ورور سره بنیامین جواب څنګه زری زری کړی دی او یوسف علیہ السلام تاسو دغه شان د کوی ته وزول پته ته تشته هغه واه چې تاسو لار کار کړو چې تاسو جاهلان وئ اوس خو بزرګانی په هغه واه کې څوی نه پوهه وئ اوس خو بزرګانی او هغه واه خبرې درته کومه قالو دیو ته ویلې ائنک لانت یوسف و ته یوسفی ته یوسف لکه را تکای چې لکه چې یوسف تی هغه او کنه انا یوسف او زه یوسف باز هغه داز مورور قد من الله یقنا یسان کله الله په من باندې انه خبر دا ده ما یا ته چې اجازه پرېږدي اختیار کړې صبر کړې یقنا الله نه برباد اجازه دني کانو قالو جو ویل تالله قسم په خدای لقد اشرك الله علينا اته ګور کړې اته خو کړې الله په کوم باندې یقنا من غه خطا کار خپل ګناه باندې اقرار وکړ اعتراف جرم وکړ اعتراف جرم وکه د چې کله اعتراف جرم وکي وخلک وته نه شړي د بهتره غواړي ها د ځان تر غواړي کله وته نه شړي را غواړي کنه په پاکستان کې څنګه نه ده وته نه شړي پاکستانی حکومت چې څنګه نه چې اعتراف جرم وکي خو ما ته کوس کنه او ته وته نه شړي قال یوسف علیہ السلام ته وای لا تسرب علیکم اليوم نشته ضرورت زورنه په تاسو باندې نن ورځ تاسو نه ملامت کوم زورنه دل نه در کوم ماکړی استه زی یغفر الله لكم الله جل تبخنو کی الله الرحم الرحیم دې زما د طرف نه معافی استه ما بخلی استه خو ای زبول ارشی به کمی زما دې کمی سره جدا دې او چی دا وای زما د پلار ته مخ باندې یا چی بصیرن را بشری دن کې آیا رو بکر جلی دن کې وا تو دې بیا لیکم اجمعین او ټول کو رنه راځي زما خوا ته ادانه چې ټول شریفان وو شړی ټول زما خوا له راشي وای ټول زما خوا له بیتا راشي جرم دې کړی دې اقرار دې وک ما ما کړی استه الله دې معافي تاسو کی و ورحم الرحیم دلته دې ونه ویلی یوسف علی السلام چې بیا به کته شي بیا به نه ونه ویلی بلکې فیل فور معاف کړ فیل فور الله تاسو او یا الله ته بخنه وکړه کنه زوانانو سره وي دغه شان ته خپل اخلاق ماشي او بډاګان چې کنه غلط وي نه صبر ایز ابو بی قمیسی لارشی تاسو زما دی قمیس سران وجه داو چه اللہ تواهی کرو چه داستا قمیسی کلت تا آل تاولی گی اگا پا دی استرگو بانی را کاغی ما پا دی کدا شپایی خیلی چه داگی استرگی با بیتا کلوشی موجود داو دادو یوسف علیہ السلام سو گوی دا قمیسو چه کلا یوسف علیہ السلام داگتا غرزیده کوئی تا نو دا کواس چه دی پغاڑی که دی تاویز پشکل یا قمیسو او کم قمیسی ابراهیم علیہ السلام اللہ جبریل دی جنت نروڑی و پیدی وور کی نو آغا دی جنت قمیس دی او نسلان بعد نسلان جو تا پاتیو نو داگا قمیس دی جنت قمیسو او جنت قمیس کیوی دا سرات وی چکنا آغا رانده بیت پسی کی گی بینا کی گی او ستا پنید داگا سی زمان بینید بل قول سی دی دا معجزه سی دی خواه معجزه اللہ دا چی ویلی ورسا چی دا با داروشی داگا دا پارا آخه بشی او دا قول همشتا لکه دا جنت قمیسو دا جنت قمیس کی دا سرات وی ولما فصل جلیرو کلا چی جدا شو قافلا قال ویلی ابو ام پلار دیو دجی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام تا اگر نسیم چې کوم دې نسره هوا راوالو ته زما سبا د جنت هغه بوې د دې په پوزه کې ولګید د جنت د قمیص بوې انی لا یذور یوسف ازین ما بوې د یوسف د قمیص نه وای ها څوې د جنت د قمیص بوې راځي دا نه وای بلکې څوې د یوسف بوې راځي لولا ان تفنیدون کما ته به وقف نه وای لولا ان تفنیدون کما ته به وقف نه وای نو بس د یوسف بوې راغی او دا څنګه پوه شو تا وې دا چې بوې د جنت بل چا سره نو ما شو د یوسف سره د قمیص نه تا خبره یې شنو موږ یې څه کوو لولا ان تفنیدون او کنه لکه تقریبا وې د مصر د کنان په مصر کې اتیا فرسخه
اتیا فرسخ او ناتیا فرسخ نه تو جوړیږي تقریبا دولس شلی میله دولس شلی میله مسافه وا دې ځنه واهله لاهور تقریبا نو لاهور نه راوتل او دلته په بوی باندې پویدل و دا څنګه لولان ته قالو چې ویل تالله قسم بغدا ته په خانه محبت او پرېش کې وسم پروتي زلال دلته محبت مراد دی اے فی حبک القدیم امام شوقانی قدر القدیر کې معنا کړی دا نور مفسرینو اے فی حبک القدیم په خانه محبت وسم تان نه دیر شو اتیا پاس د وره وسم نه دیر کړی سو الله اکبر کسې پرشه د ځان کوم کار د فرزن چې اے روشن ګوهر تیری خیرمند یو بڑا وی دغا بڑانو وی چا تپوزو که کسی پرسی ده زن گمکر ده فرزن چا تپوزو که اغا ورکشوی زوی پبارا کی چه ای روشن گوهر پیری خیرد منده ای روشن گوهر چه ستا اصل روخانه ده ای پیری خیرد مند ای او خیار بڑا داره تووه زمیس رش بوی پیر اهم شمیدی چه را در چاهی کنانش ندیدی د مصر نه خوشبوی د قمیص تا ولید او محسوس لیکه او د کنان پوکیه کې ولې پوینه شوې بګفت احوال ما برقی جهانست دمی پیدا و دیگر دم نهانست ویلی یعقوب علیه السلام زمونږه مثال ده څه شی ده برېخنای کله پیدا یو کله ورک شي گاهی بر تارمی اعلان شینیم گاهی بر پشت پای خود نبینیم کله کله د شمر الله د حالاتونو خبرې وو او کله د خپل لاندې واقعاتونو نه خبرې وو که الله من خبر کی خبرې وو او که الله خبر نه کی منګل غیب دان نه یو دا معنا شو نو بشیر راغې بشیر ترې راغ هغه زیر ور کون کی راغې نو دا وې څوک څوک يهودا څوک ارو بیلو هغه وې چې هغه د درو قمیص او مال اخیستې و دا د خوشاله قمیص بام زوړم راغې مالا په منډه روان شو او رسید زیر را ور کون کی چې کله راغې القو کې خو دغه په مسجد فردت د بشیر او پښل دونکې قال ویل الله مقل لكم ما تاسو نه ویلې زه پویږم د خدای ترانه چې تاسو نه پویږې قالو هغه تو یا باندې پلارا بخنه زموږ پر وغواړه یک نن موږ خطا کاریو هغه یو بشي مو بشي نو ونویل چه ما بخلی استه وی نا او بشی صوفا زرده استغفر لکم زبا بخل و غالم ستاس دو پارا درب نا چه تا ده جمعی پشپا که سبا سبا تا با او گورو این نهو والغفور رحیم الله بخون که می ربانه دینو وی ذکر خحاجت غاره وی زوانان نغاره بلاغام تا نوار زهی تا یو مشو یا چکم جنو ده ایسو باری سامنه تا پوست کول غاری چه آقا تاسو بخلی هسته مام بخلی هسته که آقا نه بخلی والا گزو بخم سو فستغفرو دا غی خبری تا پوست کم ام غاری کنه زما پا بخلو بانی تاسو نمعاف کیگه تو سو پا چه حد دار نه معاف کرده دارم تام پا گشتان فلم ما دا خبروالا یوسف چکر دا اولی گل دی تقریبا چلور سوا اوخان اولی گل خواد مصر نه سو سوا چلور سوا سواله اولی گلی تاسو چکم جنو یا اوخان یا سونا کنه چې کوم استاد کورنۍ صاحب سامان سلام دغه شي راځي دلته مصر ته نو کله چې هغه د شلاړه او دلته بچا ته ول چې زما پلان را روان دي استقبال ته وځو کله چې پوه شو چې پلاني ټیم چې دلته را رسی کنه نو تقریبا څلور زره فوج سره تفسیر مزاری لیکلی دی وته څلور زره فوج سره د بچا نه هغه بچا مو سره دی بچا خو چې کوم دی نو سره ها کاتار سره وو بچا خو چې څو تارړ وو زما صاحب داغه هیڅ واک نو واک ټول د چاو د یوسف علیه السلام هغه چې وته زما صاحب دا دوړه خېږي او دا نو کران هم دې چې څو تقریبا څلور پنځه لکه فوج سره وکنه نو دا راوتی نو یعقوب علیه السلام هغه چې کنه روان دی په نو شي یعقوب علیه السلام يهودا باندې تکیه والی دا او دا شي کنه هغه چې کړي دې نه ولید دا چې روان دی وای چې دا دوړه چې ولید لا کنه ولی سترګې هو چې شوې وي د یعقوب علیه السلام پرې شه مو د سرګو الله ولکړو بس سترګې بنا دی وای دا دوړه چې خېز دا څه شي وای دا چې کنه افراون مصر د مصر فرعون راوتله د مصر فرعون نو دا کواسي هغه يهودا وای چې نه ازا ابن کا یوسف فرعون مصر نه جستا زوی دی یوسف دی وای بچی اداره ته وای چې زما زوی به مسلمانې کې کافر وای اغه چې مسلمان دی اغه د قواشوي الان تم نعمت یا ربي اے الله په کا اوس چې د نعمت پر شو اوس زما دا غم اوس پوری چې تا کا پر شو نه کړه کله چې وسه ملاقات وکړه یو بل سره چې کومه مخامخ شول نو فلم ما دا غلو کله چې نن وته الله یوسف علیه السلام باندې او الیه ابوه مور پلا دواړو ته خواته زې ورک هلته بهر چې کومه استقبالیه زې نه وکړه نن ته
زه جوړ کړو د کیناستو د دمیر لپاره آل ته خوا ته زې ور کچ راځي دې ځکه نه نو ابوی همور پلار یا نه سکمور او سره د پلار نه یا وی سره د خپل مور نه شوګه خپل مور ژوندې ولا مړ نه وا امکه سکمور د ځکه ابو هی قران وای مقاله ویلې دخلو راځي نه نو زې میسر تک خدای خو خو بیا غم به نور بچ کنه دا غمونه نه ک خیر لا د میسر تنه نه وتل چې نه نه وتل ور افراب یاله لارشي او او چت کړه د امور پلار لارشي خپل تخبانی کینول خپل تخبانی کینول نو خر له سجدان پری وتل ټول قرانه هغه ته په سجده باندې دعا یا دریا یا قرانه وی ټول ټال کنه قرانه سره د نسونه ټول څو اه دعا یا دریا یا کسانو په سجده پری وتل سجده څنګه سجده وا څو وی څنګه په لکه سلام د عجمو څو وی څنګه نو تسلیمی دل یا څو وی اس سر کې تول څو وی سجده کول چې څنګه نو هغه به توری قبله یا سجده چې څنګه نو به توری امام یا دا و په دین کې سجده د تحیات دا جایز وو ازمن په دین کې ناروا ده لو كنت امر احد ان يسجد لاحد لا امرت المره ان تسجد لزوجها زمن په شریعت کې سجده غیر الله ته کول دا ناروا دي ها حدیث کی داغی ممانات داغلی دا البت اللہ شک کل اول شتے اللہ شک کل اول شتے او داغا شو کنا انحنا شو تعظیم تحیی شو دا تعظیم عبادت سجدہ خونا وکنا او که اگر خپیت حقیقتن سجدہ جویم جایز بیاغو پلیز داغو پا مذہب کی جایز وقالو یا بتیز ما پلارا داغت انجام دا خوب زمالی پا خواج مالی دلیو اے خوب سو کالا پاز رشتے شو اتیا کال پس یا چلیخ کال بعد یقینا نشتیا که اللہ پاکر اندازما خوب یقینا نیستان کردی زما سرا اللہ دیر احسانون کردی بابا وی ما سرا دیر احسانون اللہ کردی خپکی گاما وی سنگ احسان کردی از اخرجنی من السجنی او دی جل نرو استما دی جل نرو استما ستان چی کل بیل سو مکانا دی جل تلارما دش نوی چی ستان چی بیل کل من دی ورون کوئی تاو غرزاولم دانا وی ولی اغا خریجه نشی کنه خجالت نشی ورونه ولی او تاویل لا تسریبا کدا او تاویل وی خواه غریبا پی شرمون شمیدل کنه وی زی دی جل نرو استما بلداری چی دی کوئی نرو رایستلو سرا خطوشی شو غلام شوی و او جل نرو تلو سرا باچا شوی ده زکا اغا نعمت دکر که دی جل نرو تلو نه دی کوئی نرو تلو او وجابكم من البدو تاسو راو سلید د شړو شړو بیا باندې پس دا غنه چې وسوسه چولیو شیطان زما د ورونو په منځ کې دا به شیطان وسوسه زما ورونو غریبان چې د دوک کړو دی شیطان آرامي ان ربي یکن رب زما د تی هندې مهربان دی چې باندې چوخه شي یا کڅ باندې چوخه شي انه هو العلیم الله په پیره حکیم د حکمتونو خاوند دا به د الله حکمت او جزما او ستاپه چې کال کې جدای راغی وای دا به د الله حکمت او الله په خپل کار خپويږي ما ته نه پويو کله چې دا سره تقریبا څو کال بعد وي تقریبا شل کال سره وخت یې په مصر کې چا یعقوب علیه السلام شل کال او شل کال بعد یعقوب علیه السلام وفات شو او په هغه وخت کې تقریبا اته څه د پاسا یو سلو څه د پاسا چلويخ کال یا او څلويخ یا درې څلويخ یا شپږ څلويخ کال په عمر کې یعقوب علیه السلام یا الله پاک والحقنی بالصالحین انی کان سرم یوزې کا نکان سرم یوزې کا دغه نه پس نو امام بغوی رحمت الله علیه فرمایي چې یوسف علیه السلام د پلار د مرګ نورستو تقریبا شپته کال نور وو څو کال شپته کال څو دوه کال تفسیر نیشابوري لیکلی دي چې دا وای دوه کال چې دنیا دریش کال ژوندې پاتو څو دوه کال وروسته مرده ذالکا او صداقت پیغمبر شروع شو دې دې پورې قصه چا ختم شو د یوسف علی السلام دا خبرې دي د غیبو ما تا باندې وایې او کړه نوې تداوی په خوا کې کړه چې وایې اتفاق کوله په خپل کاروبار باندې هغه وخت چې وایې مکر او فریب کوو ته ویته خو نوې ما ته خبر کړې وایې او تسلی اوس ور کوي و ما اکثر الناس ډیر خلک نه دي اگر کته ډیر هر رسول لري او ایمان راوړون کې و ما تسلهم ته کو سوال نه کوي خلکو ته علي پرې تبلیغ دې باندې سمزدري خو نه غواړي ان هو نه دا الا مگر ذکرون پندونه شاجر په ټول خلکو وکای من آیتین دیر دا ششتا من آیتین دلائل فی سماوات با اسمانونو کی بر اسمان دو گره ستوری دی والا رزمه کی دو گره دا حد سری یمور رو نالی آجوزی رازی پتا غا دلائلو باندی سرات جنه چی دیوی راز کئی زجر شد مشرکانو دی دلائل تو خلق سوچو که دو خدای بندگانو دا اللہ دا دین آدارنگی دا اللہ پاک دا قرآن حقانیت دا اللہ پاک دا پیغمبر دا حقانیت دا اللہ دا وحدانیت دلائل شتا کنن
وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون ایمان نراوړي اکثر خلک په خدای باندې مګر جو شرک کوي ډیر خلک دی په خله ایماندار دي په خله کلمه وایي چې لا اله الا الله خو لیکن شرک هم سره ملګری کوي ایمان سره شرک وی نه ایمان خدای ته مقبول او معتبر نه دی جو وایي لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک الا شریکا تملکه وما ملک دا د مکیر مشرکان یو تلبیه وکن و لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک پیغمبر سم بچی دا واوری دا ورته ودری گئی پدا غزی بانی آخوا مزی نوی الا شریکا تملکه وما ملک مگر آغا شریکان دی چه تاو تا حصہ ور کرده برخ ور کرده دا دیر خد کلمه وی لا اله الا الله بی شک چه خدای یوی شریک دی پنام نشتا زار دی دخوا گی نامی نشما وی کنو وی داخل کر بیا چه بارتا وزی اللہ تیره بابا رو رسی گی اللہ کاکا سی برا مدد شی نا اللہ وی او ایمان سر دی شریک گڑ وڈ کن این نمرا ته مزاب نه مرو باسا حضرت مزاب زرا هغه غریبه پړه ته مزاب نه خبر ده دغه مزاب یو قاوند هغه مړ دی امر مزاب نه کوم لکی ای مزاب مقدر له مړ مزاب غزه مقدر چې مړ دی هغه مزاب سره مړ دی بڑے گا ندا شوئی کنا ہوئی تے اللہ دا کاکا سے مولی جیوے جا مزاب مقدر دے غزوے مقدر سے گرے جا مڑ دے نا مزاب مڑ دے وکی روئی خان وما یمین اکسن باللہ اللہ وهم مشرکون مگر اکثر خلق مشرکان دے اللہ ہوئی آفا امینو انتا چا مستخفیف دے ایا بیغم دی داخل چی راش دیوتا یا پتھون کی عذاب داللہ پورا گرون کی عذاب داللہ یا راش دیوتا قیامت ناصافی او دیو بخبرم نہیں تو دنیا دالا وہ ترغیفی تبلیغ دے قلوائی حاضی سبیلی دا زمان لاردہ قلوائی حاضی دا چی دے سبیلی زمان لاردہ دا یہ تفسیر کئی حاضی کی امشاللہ نشتا خو رس دا تفسیر دے ادعو الاللہ دعوت بور قوم دا اللہ دین طرف تا دا اللہ توحید طرف تا دا دعوت زمان کار دیش پاورزا دا دعوت زمان چی دے کار دے خو چی دعوت ور قوم دا اللہ توحید طرف تا با بس سنگ دعوت ور قوم یارا جہالت سرا نا نا اللہ بسیرنن سرد پوینا سرد چنا پوینا سرد پوینا مطلب دا دی چې حجت هم لرم دلیل هم لرم سره د دلیل نه هغه دلیل څه دی قران دی او دا رنګي قرآني دلایل ما سره شته بي دلیل نه يم روان خو په دې دعوت کې بي دلیل نه يم په لاس کې ویمه قران دی او قران سره به د الله دین ته د الله توحید ته زبز دعوت ورکوم و انا زهم و من تبعني زما ملګری هم زهم او دا رنګي زما ملګری هم روح المعانی د دې الله دې لیکلي دي چې فيه اشاره الى انه ينبغي للداعي الى الله ان يكون عارفا بطريق الرساله الى المطلوب عالما بما يجب ان له تعالى وما يحترز ويمتنع عليه وللدعاه الى الله اليوم من هؤلاء الذين نسبا انفسهم الى الارشاد بزعمهم اجهل من حمار وهما لعمري في زلالة مدلهمة ومهائمة يحار في الخذيت وهم يحسبون أنهم يرسلون سنرا ولبئس ما كانوا يصنعون ولبئس ما كانوا دليل نلري علم نلري وقاسير ويشك من رسول دعيما زتيما دعي دو پارا پکار داري چه دا الله درشان سرا كم مناسيب اغا صفتون تپیجنی دلائل تپیجنی آغا احکام تا تا معلومی ناسق و منصوب معلومی علا بصیرت ان قرآن وی آتو بصیرت نلری از ما سببی دعي ما دعوت دو پارا شرط سر معرفت دی علم شرط دی او پویدر شد دی مقصد داري چه کمی خبری تا چه تا دعوت ورکی پا دا خبر بانی با تا پویگی او جهالت بانی با دعوت نورکی وسبحان الله پاک دې الله لرا زنیمت مشرکانو نه و ما ارسلنا من قبلك ندی لګلی دلته یو شوبه وا یو اشکال دې راغی جواب دې شوبه دا و چې ته څنګه ځان ته پیغمبر وې پیغمبر سړی پیغمبر بازار لږی پیغمبر ډوډۍ خوري پیغمبر وعده نه کوي الله دا غی جواب کوي و ما ارسلنا من قبلك الا رجالا ما ندی لګلی ستانه مسی مل سړی نو ته ما ته وخه مخی چې ما پیغمبر کړی چې ته بشر نه فرشته یو نور زا او خیا کومه ده خو ستانه ما چې ما ټول سړی لګلې دي او دوی مدام شو نه دی لګلې ستانه ما چې ما سړی خزه پیغمبره نه دراغلې ولی خزه دعوت او تبلیغ نشي کوله زګرا دعوت او تبلیغ سورۃ النساء کې موږ ویلو چې دا وجبه ده چا ده د سړو ده الا رجالن
نوحی الیه ما وحی کری آغو تا من اهل قرآن در کلی خلق بازاری خلق ها من اهل قرآن ذکر نتیمیه سی وی چه دو کسان نا اللہ پاک پیغمبران نجی را لگلی یو در بندوالو نا او یو در پیریانو نا پیریانو نا پیغمبران نشتا او دانگی در بندوالو نا نشتا ولی ذکر چه صبر و استقامت دا پسی که دیر دی خاروالو که او علمان خاروالو که دیر دی خاروالو که ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا ابن قیم ابن تیمیہ صاحب د خپل زمانه خبرې کوي منګه کوم ځای نه راغلی او دلته کې کدل ته تاسو خره زمانه کې هم څوک عالم وې نو منګه څه کول دلته کې څنګه نو درس قرآن کول او نو تاسو وای چې کنه خاروالا عالمان خي صابران هم پي ها دا لا ټیکې ده حدیث ته ده او پکې به هر کله دومره څه چې دی او په وته ولې چې کله ښه واري ټول څه لا ټول څه کین نو کم بې او کنه دا ټول د کلی خلک دي پاروس غالي مې وایي اوس نشه امام دا کار والا شته دي کنه پاروس غالي مې میازه او مخاطب دي نه کسان دي لګه کلی له موږ زو شو شو مونږ زرو خپګی لای ما او خدای زخه خدای دې همیشه لري او نورم دې کی مینا هی القران اغلا می سیرو ایت تاسو نه زی پزمل کی قتل له سره کوم اخر انجام دا خلق چې مونږ تیر شوی دي ولا دار الاخرتی اغه کور د اخرت چې دی اخیرون دا غره دې چا نه پاره لله نه کسان پاره تقو چې ځان ساتي د شرک نه کوب نه ولی عقل نه کوي ولی عقل نه کوي اشاره دې ته تسلی پیغمبر اسلام دا ور کوي و د شی وخت براشي د شی وخت چې څنګه چې یوسف علیه السلام او دا خبره ورونو د کړه دې چې لا تسلیبا علیکم یوم تبام دشي وای تبام دشي ویلو کنو ویلی پیامبر صلی اللہ علیہ وسلم کلچ طول راجم که پا فتح مکا کی او کلچ راون شو ویلی سنگ سڑی او ما سنگ سڑی ام ویلی تا بہترین سڑی دی بہترین سڑی زو یا خو روری زمانگا خو روری او سو در بانی او کما ویستا خواد سر افانی که نو نو آقوی ازبو انتم طلقاو لا تسریب علیکم اليوم نو آقا لقد کان فی یوسف وی آیات لسائلین قشره به پیغمبر صلی الله علیه و سلم چې سوره زاخرون سلسن کړه نو دې ته وی عفا بعد القدرت او عفا په مجرم باندې بعد القدرت دا خو د انبیو دې پیغمبر اسلام نام دا شي کړه خو د انبیو دې او پیغمبر صلی الله علیه و سلم هم دا شي کړه او شې قرآن په سیند درای کې وای دا امداد بعد شي تاخير کېده کېده تراخه نصرنا حتا تر دې پوري یا من با نلیگل ستانه مسی مگر سڑی تر دی پوری یا حتی ابتدایه دا ازاستی اثر رسولو کل چه قریب شو نامه دا که دلو تا پیغمبران یا ازاستی اثر کل چه نامه دا شو پیغمبران ایمان رو دل دخل قوم نه دا قوم نه ایمان نه تشو فلم ما آسفونا انتقم نامین هم کنه کل چه نامه دا شوی دی پیغمبران ما عذاب را لگلی ده استیا سچ نامه ده شل پیغمبران د سینه نامه ده شل د خدای در احمد نامه دي حضور کفر دي کنه خدای ته نامه ده شل د ایمان د قوم نه وزنو جو یقینو که یقینا انهم یقینا من چيو کده کوزيبو یقینا من ته درو نسبت وشو د قوم د خانه د قوم د طرف نه من ته درو نسبت وشو نو کله چې جو یقین حاصل ک جا اهم نصرنا زما امداد بیا رستراغه یو مانا داد وزنو ګمانو ک ګمانو ک چا ګمانو ک دے امتیانو دے کافرانو انہم یقینا من سرا کلو کسی کو دروغ ویلے شوئے دے پیغمبرانو من تاوی جذاب راضی راضی و معلوم دا شدہ دروغ جن دی علی عزو باللہ نو زمیر پس زنو کی چا تراجی شی دے امتیانو تبراجی شی یا وزنو دروغ گمانو که دے امتیانو اتباو دے پیغمبرانو انہم کلو کسی کو یقینا انہم کلو کسی کو یقینا کله کوزيبو درو نسبت وشو د پیغمبرانو ته د قوم د خوانه نو بیا جو اهم نسونه زماین داد راغه فنوجیا منشا پس خلاص کړی شو لاغه څو چیز ما خو خو والله يردو ان نو واپس کیدی شي واپس کیدل نه شي باسن عذاب زما د چانه ان القوم المجرمین د قوم ګناګارونه بیا اخر کی الله ته صداقت پیغمبر بیانې لقد کان فی قصص عبرت لولی الالباب یقینا وجود په کیسه کې عبرت د عقل مندانو لپاره
دو خیال خلق دو پارا دا بده قصه که چو؟ عبرت ما کان حدیث یفترا او نده دا یو قصه ده زان جو کرده شوه دا یو قصه نده خبره نده چه اگه یعنی زان جو کرده پیامبر اسلام ولیکن تصدیق اللذی بینه بیهی لیکن دا اگه قرآن ده چه رشتیا گنون کرده اگه مسائل و مضامین و داده چه مخی تر شوه دی او تفصیل بیانون کرده هر شی چه کم تضبرت یو پی دین کی و هدان دا قرآن ده چه هدایت ده رحمت ده ده چه ده پاره هدان و رحمت لقوم المومنی یومنون اگه قوم ده پاید تو ایمان رو دی.